چرته چې د غوی علاج روان دی. هنګو کې سکھ برادری لخوا محله پریم نگر کې د ګردوارې سنگی بودیات کې خودو نه پس د یو خپل مذهبي دستوره شوې ده. د دستوري نور تفصیل د محمد اسماعیل په دې رپورت کې. په هنګو علاقے محله پریم نگر کې دا اویا کالونه بعد سنگ سبا پونم ګردوارې سنگ بنیاد کې خدای شو. په دې حواله سره یو دستور هنګو علاقہ محله پریم نگر کې اوشوا. په دې دستور کې راغلي میلمانه پېښور، کوهاټ، دوابا، اٹل، ساده، سی باباجی میر سنگ، سنگ صاحب، سجن سنگ، هرجیت سنگ، سردار چرجیت سنگ ساگر، نا علاوه هم نورو مذهبونو سره تعلق لرونکو اقلیت برادری مشرانو او ځوانانو زنانو په ګڼ شمېر شرکت کڑے وو او پدې مکا خبر نوستا سدارنګ اوایل او نن چې موږ دلته پدې هنګو کې راغونډ شوی وو د پېښور د سادې د دوابي کوارد د ټول سنگت دا دلته دې د پاره راغونډ شوی چې زمونږ یو ګردوارا ګردوارا سنگ سبا په نوم باندې دلته جوړیږي او دا چې څومره کسان راغونډ شوی دي دا به د دې ګردوارې سنگي بنیاد دي او موږ غواړو چې په پاکستان کې اقلیتو د پاره د مذهبي ازادي دا نو دلته چې کوم زمونږ سکھ کمیونټي اوسېږي هغه د پاره به گردوارا جڑی گی اور دستہ سو پتاون سر بھی جڑی گی گردوارا سنگھ صاحبہ کی بنیاد دا پرا کم خال کرا غلی دی دو آبا سادا پیشاور نا سکھ کمیونٹی اور سنگ بنیاد گردوارا سنگھ صاحبہ دا پرا دا خال غونڈ شوی دی اور مو انگو کے 1947 نا گردوارا نوا او دی افتتاح مو نن وکړلا په دې موقع چیرمن گردوارے سنی سنگ اور شاید سنگ دا گردوارے سنگ سبب بنیاد کی خودو اغه او ویل چې نو نسا و سلوخ نه تر اوسه پرې په هنګو اقلیت د پاره چرچ اور مندر او په د سیک برادری د پاره گردوارا نوا چې دا ویا کالو نه بعد سنگ سبب پونوم د غې گردوارے سنگ سبب پونوم بنیاد کی خوده شو اغه په دې موقع د پاکستان شکر ادا کړه چې د مسلمانو سره سره اقلیت ته هم پورا پورا پلا مذهبی ازادی ور کړی دا ذلی خبرونو سره محمد په کور میجنسی کې سکھ برادری ته مسلمانان ډیر په درو نظر ګوري دوی په مذهبی رسوماتو کې د دوی سره شرکت هم کوي په دې خبره سکھ برادری د حکومت سره سره ځای مسلمانانو نه هم ډیر خوشاله دي نور تفصیل ګورو د اقبال حسین اقبال په دې رپورت کې तो हिंदू बनेगा न मुसलमान बनेगा इंसान की औलाद है इंसान बनेगा پوکور مې جنسه کې د بدامنه پر مهال زئی مسلمانانو سره سره غیر مسلم په خصوصي توګه د سکھ برادرۍ خلک هم په ګډو کولو مجبور شوي وو خو چې کله پوکور مې جنسه کې امن برځای شو نو د سکھ برادرۍ خلک هم پوکور مې جنسه ته واپس راغلل او خپل کاروبار ته دوام ورکړو د کاروبار سره سره دوی پوکور مې جنسه کې خپل مذهبي رسومات هم خپ مذهبي جوش او خروش سره ولمنځي او زئی مسلمانان دوی سره په دغو مذهبي رسوماتو کې پورا پورا شرکت کوي د خپل کاروبار او د مسلمانانو لالوري دوی سره په خصلوک د ساده خار سکھ برادرۍ تنا څه د سی وینا غانی کوي مخه مولور پنجاب ته بیا سلام دول تر رو بیا مصر مو وځاله اله حالات په خګیدنه منی ری د دکانو یو تو گزار مو پریخ او دوباره مو رغه دکانو دوباره مو ونی ولو مو شو کو دغه نړی روز نه مو چا منه مو څه زور سره مو څه زو زیاته کی مو خو خوشاله دالته ټول نړی خوشاله یو خو خره خوشاله ری ام اغم ام حکومت مو دغه نړی خوشاله یو مو هیڅ په باره کې دا لکمون څه شکایت نشته مو نړی خوشاله خره خوشاله ری مسلمانان وای چې په ساده خار او په نورو سیمو کې د غیر مسلم کوم عزت کولے کی گی گوانڈی حیواد ہندوستان کے مسلمانانو سرا ہاگا شان رویہ نکی گی بلکہ اگوی سرا ظلم او زیتے روان دے بسم اللہ الرحمن الرحیم مو د اکبر می جن سے کی زکم سکون دی او د مو مسلمان زکم رویہ وس کئی دسی کئی لک خپل ورونه کسے او د دی په نسبت د مو مسلمان سے انڈیا کی کوم رویہ کی گی اغا غلط ہے او دالت سو مو کوم سکون په ورور نظر بوندی کسو دسی انڈیا کی مسلمان سڑا په ورور نظر بوندی نہ کس پسادہ خار او د اکبر می جن سے په نور سیمو کی اکلیت ډیر په خوشاله خپل ژوند تیروی او خپل مذهبی تہوارونه او کاروبار ډیر په شوق سره کوي تاسو دا سکھ برادری کسانو سره کوم خبرې مو وکي هغه مو اورې دي دوی دا خبره وکا سمو سره په کرمي جنسه کې سکھ برادری سره مسلمانان هغه رویه کوي کوم څه په هندستان کې مسلمانان سره نکېږي کیمرامین محمد بسیط سره اقبال حسین اقبال خیبر نیوز صدا کرمي ایجنسی
چار لاکھ روپے منظور کړل دي هم پدا خوشحال یو خو مزید موږ د نور اعلی حوصله ځای وکړلای شي دا چک په متعلق باندې موږ خوشحال یو پاکستان نه خو دا ملا ډیره کامیری دا چې ملا نور ملو نه شي دا باندې موږ کورونه نه جوړیږي او موږ خو خدای یو کس نه موږ بوډار او په خوار دی وو حسن عبدالله ایلا ور دا ټول کې موسیقونی و ټول لګیدل دي پوسټ میدان کې او ټول کورونه یو ور تیروغلی و هیڅ شی نور د رقم نشته را بسند هغه تعلق ملو شو یو کې یو مولا کې ملو شو نو چې لکه ملو هم نری د چورو د خبر نیوز په خبر پیښور کې د سکانو په ګوردوارا جوګنشا کې د ګورو ګوبند سنگ د کلیزین پس لنګرخانه شروع کړې شوې ده چې پکې د هر قسم مذهب سره تعلق لرونکو غریب خلکو ته مختلف خوراکونه ورکړي کیږي په دې حوالے سره تفصیل لپاره موجود دی دغلته کې زموږ همکار واجد هوتی چې کوم د سکانو د ګوردوارې جوګنشا د لنګرخانه په اړه موږ تفصیل راکړي جی واجد جی بالکل دا وخت کې مونږ چې په کومه ګوردوارا کې ولاړ یو دا د جوګن شاه ګوردوارا ده او په دې کې دا چې عموما سکان چې کوم دي هغوی خپل مذهبي رسومات کوي او ورسره ورسره اخلی پخلی هم کوي دغه اخلی پخلی چې دی نو دا نه یوازې دا چې په خیبر پختونخوا کې بلکې په ټوله نړۍ کې مشهور دی او د دوی ته دي لنګرخانه وي څنګه چې دنګ مسلمانانو لنګرخانه داسې د دین لنګرخانه ټوله ورځ روانه وي دا خوراکونه دلته پخیږي هم جوړیږي هم او دی ډېر په خوند فن باندې صرف دا نه چې خپل سکھ برادری ته بلکې ټول مسلمانانو ته ورسره کې عیسایان راځي یا چې کوم دینو مختلف مذهبونو سره تعلق لرونکي خلک د دې تقریباتو لراځي نو دوی هغوی ته بالکل ویډیا ورکوي د دې نه پوښتنه کوو چې د دې پخلی څه قسمه اهمیت دی د دې اهمیت سره ستاسو په دې لنګرخانه ټوټل اول خو زه د ایویټر ایویټي خیبر ډیر زیات مشکورې ما چې دې په دومره بیزی ټایم کې موږ لا ټایم راکو او زموږ د ګوردواره ویزټ یو کو دې ته موږ هر کله ویو ویلکم ته ویو دا د ګورو نانک هغه سچا سودا دا چې کما 500 سال مخکې ګورو نانک کړي وا او والد صاحب شل روپې ور کړې وې لنګر چلو کتا ته هرې ګوردواره ته لاړ شي زموږ د ګورو لنګر به پکې تیار وي د دې ایټم نه بغیر زموږ په ګوردواره کې ان شاء الله 15-20 ایټمونه نور تیاریږي دا زموږ د مرکو مشترکه تاون باندې دا تیار شوی دی او ان شاء الله چې هرې ګوردواره ته لاړ شي دا به پکې تیار وي هر روزانه په دې حق باندې تاسو سوای بس دا ګورو لنګر دی په هر ځای کې چلیږي بابا ګورو نانک نه چلو دا شلو روپونه تر موږ اوسه پوره پټول ورلد کې چلیږي په هر ګوردواره کې د چې کمې نشته استاد دې ګوردواره ته کم چې عبادتګاه ده دې ته عام خلک هم راتلی شي دغه سنتیا ورته شته دې ته هر مذهب ولا راتلی شي چلو رټمر مذهبونه چې د ټولو ته په بندي نشته هر ګوردواره ته لور ګټنه جی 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 ولا جوړکړی دي کنه ته هغه به هر مذهب ولا خلک راځي صحیح هندو ترتم ګوردواره جوړتي هر ګوردواره کې څنګه دیغه چلو ته لور ګټنه دې وځي جوړ کړی ګورو نانک چې دلته به هر مذهب ولا خلک راتلی شي ډیر مننه تاسو یو پیر بیل تاسو ته دا خوراکونو دا مکمل لنګرخانه خیمه ځکه چې په دې لنګرخانه کې په عمومي توګه باندې دي مختلف قسم خوراکونه په خوي او به خلکو ته هم ورکي وجه دا چې دوی و چې د منګه د سره سره چې کوم نه صرف عبادت ضروري نه دي بلکې ور سره ور سره دا هم دا چې عام خلکو ته یو سہولت ورکړي شي او خاص کر دا خپل خپل ډیلیشس خوراکونه چې کوم دي دا هم دي ویړیا هغه خلکو ته ورکي کوم خلک چې د ګوردواره وزټ کوي او دلته په باقاعده توګه باندې راځي چې हम देखते हैं तमाशाए अहले करम देखते हैं बेटा रमजानी यहाँ हम सबका फर्व देखते हैं जरा सा पंडित नमस्ते पंडित जी नमस्ते मंगल जो सलाम मुला जी मंगल की जो बेटे जो हुक्के का कश लगा लो फिर तेरे लिए दूध देने चलता नाना मियां तेरा हुक्के का मुंह इधर करना माफ करना बेटा जा बरादरी ने तेरा हुक्का पानी बंद कर दिया बरादरी ने मेरा हुक्का पानी बंद कर दिया क्या गुनाह किया मैंने तुमने किसी के गुनाह को पनाह दी और अब उस गुनाह की परवरिश कर रहे ये बच्चा ही तुम्हारा गुनाह ये नन्हा फूसा बच्चा मेरा गुनाह है हाँ सुन रहे हो पंडित जी इसे मैं रास्ते से उठा लाया ये मैंने गुनाह किया इसे खुदा की अमानत समझ के मैं पाल रहा हूँ ये मैं गुनाह कर रहा हूँ देखो अब्दुल चाचा पंच परमेश्वर होते हैं फिर चाहे वो हिंदू हो या मुसलमान और उनका फैसला खुदा का फैसला होता है जहन्नुम में जाए ऐसे पंच और उनका फैसला अब्दुल चाचा
ये मोहल्ले के सभी हिंदुओं मुसलमानों की आवाज है। लानत है ऐसे हिंदुओं पर और ऐसे मुसलमानों पर जो इंसान के बच्चे को पालना पाप समझते हैं। क्यों मुल्ला जी, कुत्ता पालना जायज है? क्यों पंडित जी, बिल्ली पालना जायज है? और क्यों मेरम दानी, ये बटेर और तोते पालना जायज है और इसे पालना ना जायज? तुम लोग कुत्ते का बच्चा पाल सकते हो, बिल्ली का बच्चा पाल सकते हो, जानवर का बच्चा पाल सकते हो, मगर इंसान का बच्चा नहीं पाल सकते। यही तुम्हारा मजहब है, यही तुम्हारा धर्म है। अब्दुल चाचा, जो तुम मजहब भी तो ही कर रहे हो। मुल्ला जी मैं नहीं, आप मजहब की आड़ में इंसानियत का खून कर रहे हैं। ये कोई भी हो मगर इंसान है, और इंसान की हिफाजत करना हर इंसान का फर्ज है, हर मजहब का फर्ज है। इंसानियत से मुंह फेरने वाला मुसलमान मुसलमान नहीं और हिंदू हिंदू नहीं। धर्म और ईमान के ठेकेदार बने हुए और इंसानियत छू तक नहीं गई। उम्र से बच्चे को नहीं के पास परवाह नहीं बेटा, मैं तुझे बड़ा करूंगा, मैं तुझे पालूंगा, मैं अपना खून पिलाऊंगा। जिस मोहल्ले में इंसानियत नहीं उस मोहल्ले में नहीं रहने का, दूसरे मोहल्ले में जगह नहीं है। मुसलमान बनेगा, इंसान की औलाद है इंसान बनेगा। तू हिंदू बनेगा न मुसलमान बनेगा, इंसान की औलाद है इंसान बनेगा। ये दीन के ताजर ये वतन बेचने वाले, वतन बेचने वाले। ये दीन के ताजर ये वतन बेचने वाले, इंसानों की लाशों के कफन बेचने वाले, कफन बेचने वाले। इंसानों की लाशों के कफन बेचने वाले। ये महलों में बैठे हुए कातिल ये लुटेरे, कांटों के इवज रूह चमन बेचने वाले, कांटों के इवज रूह चमन बेचने वाले। तू इनके लिए मौत का ऐलान बनेगा, इंसान की औलाद है इंसान बनेगा। तू हिंदू बनेगा न मुसलमान बनेगा, इंसान की औलाद है इंसान बनेगा।